په ECG کې موږ اکسس د ECG څنګه معلومولی شو. دا ډېر زیات امپورټنټ وي ځکه چې د دې نه تاسو ته د پرابلم یا د ډیزیز کاز معلومېدی شي. نو په کم طریقه باندې په کم ECG کې موږ کم میتھډ د اکسس د معلومولو یوز کولی شو. دې لیکچر نه پس تاسو دا مسله بالکل ان شاء الله کمپلیټلی حل شي. د ټول اول چې تاسو ته پته وي چې مین اکسس یا د ECG اکسس نه زموږ مطلب څه دی. چونکې تاسو ته پته ده چې په هارت کې دا یو کس دی چې هغه د رائټ شولډر دی، دا لیفټ شولډر دی، دا د هارت ریجن دی. تاسو کتی شي چې په دې کې دا مین الکتریکل اکسس ته نښه دې طرف ته شوې ده. دا گرین چې کوم تاسو ته ایرو ښکاري د دې دا مطلب دی چې په کومه الکتریکل اکټیویټي کرنٹ کوم ډایرکشن دی په زړه کې د هغې مین یا ایوریج هغه دې طرف ته دی. نو دا کو تاسو کوریلیټ کړئ دا بیسیکلی لیفټ سایډ ته دی او اپیکس طرف ته دی ځکه چې دلته تاسو لیفټ وینټریکل دی او لیفټ وینټریکل تاسو په ټول هارت کې د ټولو نه مور مسکولر پارت دی. نو بیسیکلی مسکولر پارت دی دا تاسو یاد کړئ چې هغه مسکولر پارت د کرنٹ ډایرکشن ځان طرف ته اټریکټ کړی دی. رفلی کو تاسو وګورئ نو دا د لیډ 2 طرف ته دی. په ECG کې لیډ 2 تاسو ته په دې ځای کې ښکاري. نو د دې دا مطلب دی چې لیډ 2 به تاسو سره پازیټیو وي. دا بیس لاین دی د دې نه چې کوم بره وي هغې ته پازیټیو ډیفلیکشن وي، د دې نه چې کوم لاندې وي هغې ته نیګیټیو ډیفلیکشن وي. چونکې د کرنٹ ډایرکشن د لیډ 2 طرف ته دی نو مین چې کوم ډایرکشن دی هغه لیډ 2 طرف ته دی. نو لیډ 2 به تاسو ته په موسټلی ECGs کې به پازیټیو ښکاري. اوس راځي ګورو چې نارمل اکسس د هارت څنګه وي. دا یو سرکل دی. اول په دې سرکل باندې ځان پوهول انتهایی امپورټنټ دی. زه به یو لاین ډرا کړم، دا 0 شو. د دې نه چې کوم لاندې کوم پارټونه دي دا به ټول پازیټیو وي. نو دا پکې 90 شو او دا اتوماتیکلی 180 شو. بره پارټ چې کوم نیګیټیو دی دا به زه په بلیک باندې ډرا کړم، دا ټول نیګیټیو دی نو دا به -90 وي. اوس یاد ساتئ چې په دا چونکې رفلی به دا -30 وي نو د دې ځای نه واخله د دې ځای پورې دا نارمل اکسس دی د هارت. لکه دا چې کوم الکتریکل اکسس د ډایرکشن دی د هر چا هیومن د یو بل نه جدا وي، د چا زړه غټ وي، د چا د زړه پوزیشن لږ بدل وي. نو دا کو په دې ځای کې راغی اب هم ټیک وي، کو دې ځای کې راغی غم ټیک دی، کو دې ځای کې راغی هم نارمل اکسس دی او دې ځای کې خو اسې هم نارمل کتابي اکسس هم دی. نو د دې نه چې کوم دا بر ریجن دی دا لیفټ اکسس دی، دې ته به زه لیډ ویم. LAD means left axis deviation او دا نور چې کوم پاتې شو دا ریډ دی رائټ اکسس ډیویشن. تاسو کو بیا هغه سټرکچر ځان سره ډرا کوي، یکس دا رائټ شولډر دی او دا لیفټ دی، نو دا لیفټ سایډ دی او دا ټول رائټ سایډ دی. نو دا رائټ اکسس ډیویشن شو او دا لیفټ شو. اوس به تی سرکل ته تاسو په دې فګر کې ګورئ تاسو به پوهیږئ. نارمل اکسس ته کوم ځای لیکلی دی -30 to 90 دې ځای کې تاسو کوریلیټ کولی شي. دا ټول نارمل دی. لیفټ اکسس دغه لږ ریجن دی چې کوم د -30 نه -90 پورې دی، تاسو وګورئ دا لیفټ اکسس دی. لاندې ټیبل کې ورسره کوریلیټ کوئ او باقي چې څونه پاتې شو دا ټول رائټ اکسس دی. اوس په ECG کې دا موږ څنګه معلومولی شو؟ کله هم د دې نه مخکې تاسو ته یو شی صرف ریکال کوم، تاسو ته په پریویس لیکچر کې هم ما وویل چې کله د پازیټیو به دا مطلب وي چې د QRS نیټ پازیټیو ایریا هغه بره ده، لکه لاندې هم شته خو ډیره بره ده. داسې دې ته وګورئ بره هم شته خو ډیر نیګیټیو دی. نو دا به موږ نیګیټیو اخلو، دا به موږ پازیټیو اخلو. کو فور ایگزامپل چې د بره پارت او لاندې پارت برابر وي، لکه څنګه چې تاسو ته په دې کې ښکاري دي ته موږ ایکویفیزیک وایو او په دې کې اکسس د معلومولو طریقه پرپینډیکولر میتھډ دی. هغه به موږ وروسته ډسکس کوو، خو اول آسان میتھډز ډسکس کوو. تاسو یقینا چې دې نه پس چې زه وایم چې پازیټیو نو د دې به دا مطلب چې QRS چې کوم نیټ دغه دی هغه بره دی او چې نیګیټیو نو اټ مینس چې QRS کوم نیګیټیو ډایرکشن دی هغه لاندې دی. ټیک شو. اوس د دې نه پس موږ په ECG چې کله تاسو ځان ته ونیسئ مخامخ، تاسو دې فګر کې کتلی شئ چې تاسو یو آسان میتھډ دی هغې ته تھمب میتھډ وایو چې کوم زموږ د لاس غټه ګوتړه په هغې باندې موږ د ECG ډایرکشن معلومولی شو. کله چې تاسو ECG ځان ته مخامخ ونیسئ د ECG د لیډ 1 همیشه دې طرف ته وي. نو ستاسو لیفټ تم یعنی د ګس لاس چې کوم تم دی هغه د لیډ 1 طرف ته راځي. نو دا لیفټ تم به چې کوم دی ستاسو ریپرزینټ کوي ستاسو لیډ 1. ټیک ده. او ستاسو رائټ تم چې کوم دی هغه AVF ته نږدې وي یا د دې طرف ته وي، نو ستاسو رائټ تم به ریپرزینټ کوي لیډ AVF. اوس راځي اکسس به پکې څنګه معلومو چې کله تاسو ECG ځان ته مخامخ ونیوله او اوس به ګورئ چې پازیټیو دی او کو نیګیټیو دی. کو فرض که لیډ 1 هم پازیټیو ستاسو تم به هم بره راځي، چې تم بره ونو اټ مینس چې پازیټیو دی. لیډ ستاسو دا ستاسو رائټ تم دی د ښي لاس او دا ستاسو لیفټ دی. دا ستاسو لیډ 1 ریپرزینټ کوي او دا ستاسو AVF پرزینټ کوي.
چې دواړه بره یعنی دواړه پازیټیو دا نارمل اکسس دی. تاسو دې ځای کې کوریلیټ کولی شئ. دا زه د دې ریهرسل هم تاسو سره کوم. د دې نه پس بیا رایټ اکسس ګورو. رایټ اکسس دا دی. رایټ اکسس کې به لیډ 1 به نیګیټیو وي لکه د ګس لاس د لیفټ تم، خو د رایټ تم چې کوم لیډ ای وی اف دی هغه به پازیټیو وي. نو دا به رایټ اکسس ډیوییشن وي. چونکه رایټ تم پازیټیو دی نو رایټ اکسس ډیوییشن دی. لیفټ کې لکشن کنفیوژن دی، دا کلیر کوم. لیفټ کې به څه وي چې ستاسو کوم لیډ 1 دی هغه به بره وي، تم به پازیټیو وي، لیډ 1 به پازیټیو وي، خو ای وی اف به ستاسو نیګیټیو وي. نو ابا رایټ تم به ستاسو نیګیټیو. نو دا لیفټ اکسس کې دی شي، خو په څه نه څه صورت کې کله نه کله دا نارمل اکسس هم وي. دا به د نارمل اکسس نه څنګه بیلوي او دا ولې نارمل کې دی شي. دې پکچر ته بیا راځم او دا راته لږ ایکسپلین کوم. دا ډېر ضروري پوینټ دی چونکې تاسو کتی شي چې لیفټ اکسس د نارمل اکسس سره په دې ځای کې کنسایډ کوي. لکه کو په دې ایریا کې راغی دا خو نارمل اکسس دی، خو سچویشن به دی کې دغه شان وي چې تاسو لیفټ تم به بره وي او رایټ تم به لاندې وي. نو دا د دې ایریا نه څنګه بیلولی شي. دې صورت کې به تاسو لیډ 2 ګورئ. کو لیډ 2 تاسو پازیټیو نو اټ مینز چې دا چې کوم ویکټر دی دا چې ته په دې ایریا کې دی، ځکه ستاسو رایټ تم نیګیټیو راځي، نو دا نارمل دی. او کو لیډ 2 نیګیټیو نو بیا دا لیفټ اکسس دی. یعنی په دې پکچر کې زه واپس د تم پکچر ته ځم او دا ریموف کوم، تاسو ته بیا دا شیزونه لږ آسان بشي. په دې پکچر کې تاسو کتی شي چې کو فرض کا تاسو کتی شي چې په تاسو لیفټ تم به بره وي او رایټ تم به لاندې وي، نو تاسو به وایئ چې دا لیفټ اکسس دی، خو دا نارمل هم کیدای شي. د نارمل دپاره به د رول آوټ کولو یا د نارمل د ویستو لپاره به تاسو لیډ 2 وګورئ. کو لیډ 2 پازیټیو خو نارمل دی، کو لیډ 2 نیګیټیو نو بیا لیفټ اکسس دی. ما تاسو صرف دې پوینټ ته راوستل غواړئ. اوس د دې کانسیپټ څه دی، د دې نه پس به تاسو د دې په کانسیپټ باندې پوهېدی شي. خو راځئ اول لږ په ریل لایف ای سی جیز باندې د دې پریکټس کوو. د ای سی جي ته تاسو وګورئ، ستاسو لیفټ تم چې کوم دی هغه لیډ 1 ته شو. ګورو په دې باندې لږ شان پریکټس کوو. نو دا پازیټیو دی. رایټ تم ستاسو لیډ ای وی اف ته شو، دا هم پازیټیو دی. دواړه پازیټیو دي نو نارمل اکسس دی. تاسو په دې دغه کې لږ شان کتلی شئ. ګوره لیډ 1 هم پازیټیو دی او ورسره لیډ ای وی اف هم پازیټیو دی، نو دا به صحیح، دا به نارمل اکسس دی. دې ځای کې د یو ایکسټرا پوینټ وضاحت کول غواړم. تاسو کتی شي چې کله 1 او ای وی اف لاست چې کوم پوینټ دی په دې ټیبل کې چې 1 او ای وی اف دواړه نیګیټیو، یعنی دواړه 1 هم ډاون او ای وی اف هم ډاون، ستاسو دواړه تمز د لیفټ او د رایټ هینډ ډاون، نو دا به ایکسټریم رایټ اکسس دی. کوم چې د 180 نه هم بره په ماینس کې وي، د -90 پورې دی په سرکل کې. اوس راځئ په دې ای سی جي کې لږ پریکټس کوو. چې کوم لیفټ تم دی ستاسو هغه پازیټیو دی، بره دی، خو ای وی اف چې کوم دی هغه نیګیټیو دی. نو ستاسو کوم رایټ تم لاندې دی، لیفټ بره دی، نو اټ مینز چې لیفټ اکسس ډیوییشن دی. ما درته ډېره امپورټنټ خبره کړې وه چې کله لیفټ اکسس ډیوییشن راغی نو تاسو به دا د نارمل نه بیلوئ. په څه باندې؟ لیډ 2 ته به ګورئ. دلته چې موږ لیډ 2 ته وګورو نو هغه نیټ نیګیټیو دی. چې نیګیټیو دی نو اټ مینز چې دا لیفټ اکسس ډیوییشن دی. کو چېرته دا پازیټیو وي بیا به دا نارمل اکسس وي، خو په کوم ځای کې وي هغه -30 نه به او د 0 په منځ کې چې کوم ورکوټی ریجن د نارمل اکسس دی په هغې کې به وي. نو دا بیسیکلی لیفټ اکسس ډیوییشن ای سی جي ده. اوس دې ته راشئ. نو لیډ 1 تاسو سره نیګیټیو دی، یعنی ستاسو چې کوم لیفټ تم دی هغه به لاندې وي، او ای وی اف تاسو سره پازیټیو دی، یعنی رایټ تم به ستاسو بره وي. نو چې رایټ بره دی او لیفټ لاندې دی نو دا بیسیکلی رایټ اکسس ډیوییشن دی. اوس رفلی درته وایم چې ستاسو په خیال به د رایټ اکسس ډیوییشن څه کازز وي. هر هغه شیز چې هغې ستاسو رایټ سایډ د زړه غټ کړی وي، لکه فار ایگزامپل آر وی ایچ، رایټ وینټریکولر هایپرټرافي، آر وی ایچ یا بیا سی او پی ډی چې کوم لنګ پرابلمز وي هغه بیسیکلی ستاسو لنګس ته بلډ د رایټ سایډ نه ځي. نو چې لنګس کې پرابلم وي نو ستاسو رایټ سایډ غټیږي، نو هغه اکسس رایټ سایډ ځان ته راته وایي. نو څومره چې لنګ پرابلم دي. بیا پلمونري امبالیزم، پلمونري امبالیزم کې په رایټ سایډ بلډ ویسل کې بلاک راشي، نو هغې کې پریشر جوړ شي، رایټ سایډ غټ شي، نو ویکټر یا د کرنٹ ډایرکشن ځان طرف ته راته وکړي، نو رایټ اکسس ډیوییشن وشي. همدغه شان تاسو په لیفټ اکسس کې کتی شئ، چونکې دا د لیفټ اکسس ای سی جي ده. نو تاسو کتی شئ چې لیفټ اکسس بلډ پریشر چې کله وي نو هغه خو په سیسټمیک یعنی آیاټا یا ویسلز کې وي، نو هغه ستاسو لیفټ سایډ غټوي. نو ایل وی ایچ چې کوم وي هغه به ستاسو لیفټ اکسس ډیوییشن کوي.
همدغه شان LBB به لیفټ اکسس ډیوییشن کوي، همدغه شان WPW به لیفټ اکسس ډیوییشن کوي. کو انفیریور وال MI شوي وي نو هغه به لیفټ اکسس ډیوییشن کوي. دا ټول کازز تاسو په دې کې کدی شي. دا یو اخري پکچر د دې ټاپک موږ ډسکس کوو او په دې کې ډیر زیات کانسپټ پروت دی. د دې نه پس بس تاسو کانسپټ کلیر شي چې کله مونږ وایو صرف دا ته ایکسپلین کوم چې کله مونږ وایو چې 1 هم پوزټیو دی او لیډ AVF هم پوزټیو دی نو د دې مطلب څه دی بیسیکلی. د دې مطلب دا دی زه واپس زما هغه چې کوم هغه سرکل دی هغه ډرا کوم. دا چونکې لیډ 1 دی طرف ته وي دا د دې پوزټیو سایډ دی او دا نیگیټیو سایډ دی. چې زه کله ووایم چې لیډ 1 پوزټیو دی نو اټ مینس چې دا یا خو دې طرف ته دی یا دې طرف ته دی. اوس زه AVF ګورم نو AVF کو تاسو په دغه کې وګورئ AVF بالکل په 90 باندې وي. کو زه ووایم دا د دې پوزټیو سایډ دی او دا نیگیټیو سایډ دی. کو زه ووایم چې AVF پوزټیو دی نو یا خو مطلب چې دلته دی او یا مطلب چې کرنٹ ډایرکشن دلته دی. تاسو کو په دې دوه پکچرز کې وګورئ نو کامن کوم راغی، کامن دا ریجن راغی. نو مینس چې کامن چې کوم ایکسس ایوریج ډایرکشن دی یا مین ایکسس ډایرکشن دی د کرنٹ هغه په دې کوادرنټ کې دی. نو دا کوادرنټ خو د 0 نه واخله د 90 پورې دی او دا نارمل ایکسس والا کوادرنټ دی. نو اټ مینس چې ایکسس د ECG نارمل دی. نو دینه د دې او کانسپټ بیسیکلی ته د کوادرنټ میتھډ وایي. تاسو دا په کوادرنټ میتھډ هم معلومول شي چې اټ مینس دین تاسو دا پدې کې چې ECG ایکسس نارمل دی. راځي یو ایکسرسایز په بل کو د رائټ ایکسس ایکسرسایز په کو چې مونږ کله وایو چې فرض کا رائټ ایکسس دی نو پاغه د پاره څه سچويشن وي تاسو ته به اوس یاد وي. په رائټ ایکسس کې به داسې وي چې AVF به پوزټیو وي خو چې لیډ 1 کم دی هغه به نیگیټیو وي. نو راځي دا په کوادرنټ میتھډز کې ډرا کوو په دې سرکل کې. اول لیډ 1 ډرا کوو. تاسو ته ما ویلو چې د لیډ 1 دا نیگیټیو سایډ دی او دا پوزټیو سایډ دی. نو چې کله لیډ 1 تا نیگیټیو کو نو یا دلته دی او یا دلته دی. اوس راځي ډرا کوو AVF په رائټ ایکسس کې به هغه پوزټیو وي نو AVF په دا چې کوم دی AVF دی دا پوزټیو سایډ دی او دا نیگیټیو سایډ دی. نو مطلب چې کرنٹ ډایرکشن یا دلته دی یا دلته دی. تاسو دې کې وګورئ کې کامن کم راغی دا کوادرنټ پکې راغی او دا د کوم ځای کوادرنټ دی دا د رائټ ایکسس ډیوییشن کوادرنټ دی. نو هم دا خبره وي چې څنګه تاسو په کوادرنټ میتھډ باندې تاسو رائټ ایکسس او لیفټ ایکسس د ECG معلوموي. دا انتهایی امپورټنٹ شیز دی. د دې لږ کازز ما تاسو سره ډسکس کړل. ان شاء الله په ډیټیلز کې به بیا په ریل لایف ایگزامپلز او په ریل لایف سیناریوز کې به بیا مخکې موږ دا ډسکس کوو. هغه کې به تاسو بیا ماته وایي چې د ECG ایکسس کم یو دی. دا یو پریکټیس سیشن دی د ایکسس. تاسو کته شي چې کله ایرو بره د په لیفټ ایکسس باندې دا نو دی خو په ECG کې وګورئ نو 1 پوزټیو دی او AVF نیټ نیگیټیو دی. اټ مینس چې لیفټ ایکسس ډیوییشن دی. نو دا بیسیکلی د -13 اخوا چې کوم دا بلو کلر تاسو تخکاری دا لیفټ ایکسس ډیوییشن دی. 1 پوزټیو دی او AVF نیگیټیو دی. دی خو ECG کې ګورئ. اوس چې دا ایرو څنګه نارمل ایکسس ته راځي دا گرین کلر چې کوم ښکاري څنګه چې دې ته راشي نو تاسو به کتلی شي چې 1 به هم پوزټیو وي او AVF به هم پوزټیو کیږي. څومره چې دا خپل نارمل ایکسس ته راځي دی خو چې کوم د دې هغه فکس مین الکتریکل ایکسس دی نو تاسو به ګورئ چې 1 سونه پوزټیو شو او اوس به تاسو ګورئ چې AVF به هم پوزټیو کیږي او ورسره 2 به هم پوزټیو وي. اوس دا په نارمل ایکسس کې دی نو 1 AVF او لیډ 2 درې ونه پوزټیو دي. اوس به دا چې کوم یلو سایډ ته رائټ ایکسس دی هغه ته به راځي نو تاسو به ګورئ چې تاسو به V1 چې کوم لیډ 1 دی هغه به ورکوټی کیږي هغه به نیگیټیو کیږي. تاسو ECG کې ګورئ 1 نیگیټیو کیږي او AVF چې کوم رائټ ثم دی هغه پوزټیو کیږي. اوس چونکې دا په رائټ ایکسس ولاړ دی نو ګورئ چې 1 کمپلیټلی نیگیټیو شو او AVF کمپلیټلی پوزټیو شو. کله چې دا ایکسټریم رائټ ایکسس ته لاړ شي نو بیا په هغه صورت کې 1 AVF دوه نیگیټیو کیږي یعنی تاسو لیفټ تم او رائټ تم به کمپلیټلی نیگیټیو شي.